غریبان یو غریبان خلق پر سر ګرځوو خیرات خوارنه یو بوټونه چې د خان سموو موږ د مغروره سره کبر تر دې حده کوو په خوله روغ مړ کوو په پښه ورته دسترخوان سموو داسې ملا چاته معلوم دی چې یار ورسم خلکو ته مې نه پرېږده چې د صبر تاویزان جوړوي چې راکښېني د کلمې د مخه یار یادوي چې داسې ستړي زاره ترې کې لیونیان جوړوي چې پر سجده سمستا سترګې مې و مخ ته راسي نامی مکرو جستا دلاس یارا دسو بحانی پرزای وایم کل ولا ظالما کافر خیالونا جسما دزل سبا سیارا سره نه پیښیږو پر داسې ځای سره یو ځای سو چې جهان ولاړ وي نه زه و یار ته او نه یار و ما ته حال ویای سي خو هم په کور کې هم د باندې غمازان ولاړ دي او ما به په کوم نوم یادوي د کور کارونه را صفات دي زه تا ته ناست یم خلک دنیا ډېروي ګټې کوي ژوند تېروي زه د یتیم په شان مدام ستا و درګاه ته ناست یم جنوم اخلم په مخه دې شه زه په چړو پر لاس لیکلي ستا نومان رانوم روزي رسان خو مینو نه یې ته وارث راکوي نور دې د زړه څه هم نوم هم نشان یاد روا د ذوالقرنین او باچي دا سره ډېره لرې دی خو غریب دی او دا ښکلې په مالدار پسې ذوالقرنین باچا پر دادا شاعر د خلکو
وسوځوه د نوي یار او نوي ژوند مبارک درکوم د پخواني مینې خطونه مې نور وسوځوه صفات دي د یار او د جانان خبرې غریب سړی یم غریب دی پر سر اخیستی یم زه د حالاتو سره جنګ کوم او ژوند ګټم د مینې نه یم نیستی پر سر اخیستی یم د شش محل شیشو کې ناست خود به غواړې باران زموږ د زوړ کور نړېدلو نو ته څه خبر یې ځکه نالي اسمان ته تک ځنګل در سر لاندې کم د ستړي ژوند په تېرېدلو نو ته څه خبر یې او فرمایش د دلبر موزیک والا او فرمایش د انور غبل شلاغ والا او فرمایش د کلیم لامینوال جانان توخی صدو تنها گوالین آخر منیر افغان وکیل افغان د دغو ځوانانو خاص فرمایش دی درکما خطا تیر سم یارت ووایم ندی یو ورځ د ندوې چې سړی غږ نه کوي خیر خوله به کول کړمه دا ستا په خاطر چپ به سمه سترګې خوشحالي که دننه زړګی غږ نه کوي د یارانې ارمان دې ډېر لرم خو څه وکړمه د پښتنو رواج بدل دی مینه نه راپرېږدي لکه د فلم هیرو حسي ځان وهم په خلکو ګمان مې نسي چې به تا په ژوندانه راپرېږدي